Assalamu alaikum and welcome to my new vlog. Nana new vlog today ab college kire aw da margaru sara de. Nuragli u pa college ki aw kachan program de aw science exhibition de saida. Nuchi badi kisari atol waqta sta khoy saida aw vlog enjoy kai aw zum sara usai. پروګرام کې چې کوم ملمنو مونږه انتظار کاوه نو هغه راورسېدل هغه اوس یو څو خبرې وکي او دا غې نه پس چې کم کسانو کم پروجیکټ جوړ کړی دی ټول به اني او دا غونه به تبوسو ساتو چې تاسو په دا ویډیو خو حشوي زنګ سره زویب خان او مزمل خانوم دی سیدا نو یار سي چلو بیا پروگرام خو بس ختمې ټول راغلي دی زو پډې ستړې ستړې شوی او کیمرې یار اورا ګرځاو ایستاله خلک تي او بریدي یا نه دی کیمرې من ته چې ویډیو وکړو او ایسته دور اورا کیمرې ویډیو وکړو بیا پیسې مې اے کدا نشه کونه نو سی پیو سپورټ خو تاسو کولای شئ سیدا زنګ دا اکاونټ سپورټ کوي سیدا ویډیو هم لایک کوي سیدا زنګ سره شیر کوي زنګ ویډیو شیر کوي زمون ویډیو د دې سي پوری وا الله په امان